حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمائی وی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل د یو قبیلې د خلکو نه تپوس وکړو چې ستاسو سردار څوک دی؟ نو هغوی ورته د یو کس نوم واغستو چې زمونږ سردار دا جد ابن قیس دی. لیکن دی خلکو داغه شکایت مو کو چې د الله رسوله هغه کې مونږ بخل محسوسو، زمونږ مشر دی لیکن بخل پکې دی. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ای داء ادوا من البخل، د بخل نه زیات لویه بیماری سکی دی شي چې په کم انسان کې بخلی د کې خو لویه عظیمه بیماری ده. لہذا دی خو د سردارۍ حقدار نه دی، دی د مشرۍ حقدار نه دی، بل سیدکم عمرو بن الجموح، ستاسو مشر د نن نه بعد به عمرو بن جموح وي، دا به ستاسو سرداري ځکه په هغه کې بخل نشته، هغه د سردارۍ او د مشرۍ اهل او لایق دی. نو معلومه دا شوه چې په کم انسان کې بخل وي دی د الله خواته د عزت او د عظمت وړ نه دی، دی لایق نه دی چې د الله خواته د مقام یو دی په خلکو باندې خپل سرداری وکي، بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغه سرداری بدل کړه چې په د کې چونکې بخل دی، سخا نشته، د دې وجې نه د سردارۍ اهل هم دی نه دی.